سوات کې د تیز بارانونو لوجې منګور خار کې سیلابي اوبا په سړکونو راغلي چې ورسره باراني رحمت د زحمت شکل اختیار کړي. دا بارانونو لوجې د لکونو روپو په لګښت کارکونکي محکمه واسا ناقص کارکردګي په ډاګه شوې ده. سیدو شریف کالج کالنی ملک آباد امان کوٹ مین بازار بشمول نور کنڈ شمیر علاقوں کی د خراب نکاسی آب لوجے د نالو کندو او خڑونو سکا اوبا پا سڑکونو راوتلی. سیدو شریف کی یو پارکنگ کی گاڑی هم اوبو کی ڈوب شول کم چی د باران رستو د ریسکیو عملی لخوار وستلی شو. پی خوا دا سیلابی ریلو بارانو کی دکانون تا نقصان رسوالی ولی بل خوا گنڈ شمیر کورونو کی هم د باران اوبا داخلی شوی دی. کومی سرچی عام ولس در وجماتی برکتی وقت پا دغا زیت که تیر کرده. بیا بیا د تیز بارانونو لوجی منگور خار د سیلاب شکل پیش کولو سرا دا متلقه محکمو پا زد دا عام ولس غصا زیاده شوی دا. او د وزیرالا خیبر پختونخوا محمود خان نه دا دغی محکمو پا غفلت د ریپورت طلب کولو غختنه کرده دا. افتخار احمد زمان زمون سوات.com منگورا سوات.